او حدیث مبارک کے راضی التبیان فی آداب حملت القرآن، امام نووی رحمہ اللہ حدیث نقل کرے. نبی علیہ السلام فرمائی چکل یو معشوم دا قرآن ختمو کی تلاوتو کی یو معشوم اللہ پاک جل جلالہ دغل طبیعت دعا کیگی، اللہ پاک جل جلالہ سلور زر پرشتے رالیگی، سلور زر پرشتے رازی او چکل سوک دعا کئی اغا پرشتے پہ آمین وائی. ختمونو معشومان سمر 22 کسان، یو کس چه دا قرآن ختمو کی 4000 پرشتے رازی پا دعا کی آمین وائی. نو چه 22 کسان دی دا سا تقریباً 88,000 پرشتے. امام نووی التبیان فی آداب حملت القرآن کے دا حدیث 88,000 پرشتے رازی. دغا قاری بلال صاحب، قاری عبدالستار صاحب، مولانا انوار الحق صاحب دیچے ختمانہ کئی اغینا پس دعا کیگی 88,000 پرشتے رازی آمین وائی. اور نبی علیہ السلام فرمائی اذا وافق آمینکم تامین الملائکہ، چکل تاسم آمین وائی پرشتیم آمین وائی ستاسو دا پرشتو آمین یوزیشی. محبوب علیہ السلام فرمائی نو دا پرشتو امین خو اللہ قبلی ستاسو امینم قبلیگی، ٹول دعاگانم قبلیگی. قرآن سے عظیم کتاب دا، بہترین کتاب دا، لوی مقام والا دا. خدا دلتا کی دا کثیر تعداد باندے دا امیان حضرات عوام مؤمنان رون دی. الحمدہ گور دا دمر عاشقان پسلگونو کسان الحمدللہ تا. اس بدا مؤمنان سپنگیری باوی چی دا طالبان و علماء و خلقو با دا قرآن فضیلت ملاوی گی نو عوام ہوتا. اللہ پاک جل جلالہ آگے کسانو لا چے سوک تمنا کئی، سوک ارزو کئی، سوک امید کئی دا دے خبرے چے کاش چے امام قرآن مجید ویلے وے، کاش چے امام دا قرآن تلاوت کرے وے. اللہ پاک اغلم مرتبہ ورکی ذکر یولوی عالم تیر شویدہ امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ، لوی بزرگو لوی امام دا. اغب چکل نیمش پشوا پکور کی یو وڑا غندی کوٹا نہیں وا، دا غی پا چھت باندے با ادرے دو مانزتا با ولاڑو پا مانز کی بید قرآن تلاوت کولو. ذکر بیارازی حضرت پیرانو پیر صاحب شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ اغبام دا قرآن مجید تلاوت کولو. خوچی کلا بدش پہ تحجد لعدرے دا پا 2 رکعتو کے بے دا طول قرآن مجید ختم کولو. حضرت پیران پیر صاحب رحمت اللہ علیہ یوزل پا پوڑو باندے پوڑیو کے برا کمرے تخیجی شیطان والعواز کئی اے شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ نور عبادت مکوا، نور دے عبادت تا ضرورت نشتا. امغا پوڑو کے ادرے دا قرآن شروع کا پیو رکات کے ٹول قرآن ختم کا بل رکات اوکا چکل را واپس شو. شیطان ورتوئی شیطان و سر خبری کئی وی پخپل علم دیرانا زان خلاص کا وی دا اللہ پا فضل درنا خلاص شو. ما شاگردان تے تپوس کئی تاول اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اویلے چکل تا آوازو شو چی نور عبادت مکوا. حضرت پیرانو پیر صاحب شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ فرمائی وی چری اللہ دال چال دانوی چیت عبادت مکوا. ذکر محبوب علیہ السلام تا رب کریم سوئی وعبد ربکا حتی یعتیک الیقین. اگی پوری دا اللہ عبادت کوا سو پوری چی دنیا نا رخصتے گے.
نو مالا پتہ لگے دا چی دا شیطان دا دا ابلیس دا نو ذکر می اعوذ باللہ ویلے نو دا دا اولیاء طریقہ دا حضرت امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ خواہ کے ورسرہ یو لوہار اوسید دا لرون او چڑی چی تیرے کئی لوہار ورطا سوک انگر وی دغا ورسرہ اوسید امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ با پاگا کوٹا نہیں باندے والارو د شپې به تهجد کولو د قرآن تلاوت به کولو قرآن به پکې ویلې چې کله امام احمد ابن حنبل رحمه الله وفات شو علماء کرام فرمایي د په جنازه باندې لکونه مؤمنان جمع شویو بیا د نرستا هغه لوهار چې د په خوا کې اوسېده هغه وفات شو خو بیا یو شاګرد خوب ګوري چې امام احمد ابن حنبل هغه لوهار دواړه په جنت کې یو ځای دي جنت کے دواړه یو ځای دي شاګرد حیران شو زمون استاجی امام احمد ابن حنبل سره لوهار دواړه په جنت کې دي یو ځای دي راغې دروازه دغه لوهار دروازه او ټکولا زنانه ورته دنن اواز کوي سوکې وې تپوس کوم ستا خاون څه عمل کولو ستا خاون څه کار کولو هغه زنانه ورته وایي څه چل شوی ده وستا خاون میں خوب کی لیدلی دا وای څنګه دی ولیده وای ډېر ښه مې ولیده خو عمل یې څه وای څنګه دی خوب کې ولیده وای امام احمد ابن حنبل سره جنت کې یو ځای ستا خاون څه عمل کولو هغه بیبي ورته وایي زما خاون دو عملونه کول یو پکې دا عملو چې کله به هغه اوسپنه به ګرمه کړه هغه لوی پلک به اوچتولو خو چې کله به پلک اوچت کړلو اذان به جماعت کې وشو الله اکبر هغه پلک به اوسپنې ته نه را بغولو هغه پلک به شاته گزار که منزله بلاړه او دویم عمل پکې داو چې کله به د شپې امام احمد ابن حنبل په منځه باندې ادریده آواز د قرآن براته زما د خاون د سترګو نه به اوښکې روانې وې الله ته به جړل اله العالمین کاش چې دغه سه توفیق دې مالم را کړی وی قرآن دې رایات کړی وی چې امام تعالی په منځ کې قرآن ویلې دغه عرضو یې وه دغه تمنا یې وه نو علماء محدثین فرمایي د دغې لوهار تمنا دا وه چې کاش چې امام قرآن زده کړی وی او بیا مې په منځ کې ویلې نو د کومو مؤمنانو چې عمده تمنا وي عمده عرضو وي چې کاش چې امام قرآن ویلې وی امام د قرآن تلاوتونه کړی وی علماء محدثین فرمایي عمدغه مؤمنان چې د قرآن تمنا کوي د تلاوت عرضو کوي دغه بم الله د علماء او قاریانو سره جنت کې یو ځای کوي دا بم د علماء سره د قاریانو سره الله پاک جل جلاله جنت کې یو ځای کوي الحمدلله ستاسو په دې مسجد کې ډیرو ماشومانو د قرآن عظیم الشان ختمونه کړي دي الله پاک جل جلاله دې خپل در کې قبول و منظور کی او محبوب علیہ السلام میں فرمائی اقرأ القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأهله وفي رواية شفيعا لأصحابه وی قرآن دیر ویا بچو باندیم قرآن زده کوا او تم د قرآن تلاوت کوا او د قرآن چې د چانی ازده قرآن تا گورا قرآن تا کتلم عبادت تا چې څوک د قرآن تلاوت کوي محبوب علیہ السلام میں فرمائی د قیامت پر ورځ به دغه قرآن د خپلو تلاوت کوونکو شفاعت کوي او جنت ته به داخلی اقول قولی هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين بجاه سيد المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين.